اف gases at cellular level وو. نو چې تاسو ته د exchange of gases دپاره 3 لیول یادي. فار ایگزامپل زه زه ساه اخلم، زما او د اټماسفیر، زما د بوډي او د اټماسفیر په منځ کې د ګیسونو تبادله کیږي. اوس ما ساه واخیستله، د الویولای او د کیپیلري په منځ کې ایکسچینج اف ګیسز وشو، دې ته موږ ګیشیس ایکسچینج و. بیا دغه ګیس ترانسپورټ شو د سیلولر ریسپایریشن لپاره د بلډ کیپیلري او د سیل په لیول کې، هلته هم ایکسچینج اف ګیسز وشو. نو ګیشیس ایکسچینج کې 3 ځایونه تاسو یاد ساتئ. یو بوډي and atmosphere یاد ساتئ، between body and atmosphere. یو کیپیلري په الویولای کې، د کیپیلري او د الویولای په منځ کې هلته یاد ساتئ. یو چې کله ترانسپورټ شي ډفرنٹ پارټس اف د بوډي ته، هلته په سیلولر لیول باندې ایکسچینج اف ګیسز. نو ګیسیس ایکسچینج په 3 لیول باندې، خو په چا کې؟ په هیومن باډي کې. دا ګیسیس ایکسچینج په پلانټس کې جسٹ د دې پلانټس د دې لیوز او د دې اټماسفیر په منځ کې دی. خو که دا ګیسیس ایکسچینج تاسو ته د هیومن په باډي کې، نو دا په 3 لیول به تاسو یاد ساتئ. د هیومن باډي انوایرمنټ، د کیپیلري الویولای او د سیل او د کیپیلري. پوینټ کلیر دی. اوس که تاسو د لیوینګ ارګانیزمز کې تاسو د بیکټیریا ته وګورئ، نو دلته په سمپل ډیفیوژن باندې دا کولی شي چې دا اکسیجن واخلي او کاربن ډای اکساید څه کړي؟ دا ریلیز کړي. نو کاربن ډای اکساید اخیستل په سمپل ډیفیوژن او اکسیجن، کاربن ډای اکساید ریلیز کول او اکسیجن اخیستل په سمپل، دا زموږ څه کوي؟ خو یاد ساتئ که تاسو وګورئ نو د دې ګیسیس ایکسچینج په ریزلټ کې به موږ ریسپایریشن کوو، په هغې وروسته خبره کوو. نو دلته هم سمپلی د باډي اینډ انوایرمنټ په منځ کې، ځکه په دې کې هم سیسټم نشته دی، یونی سیلولر ارګانیزم دی. او که په دې دغه کې تاسو چک کوئ په اکویټک انیمل کې، نو دلته په اوبو کې په ډیزالو فارم کې اکسیجن دی. دلته په دې کې یو خاص سټرکچر لګېدلی، هغې ته موږ ګیلز ووخه، څه ورته وو؟ ګیلز ورته وو. ګیلز، نو د ګیلز په ذریعه باندې دا چې کومه دي، دا اکسیجن چې کومه دی اخلي او دا ریلیز کوي. نو دلته هم د اکویټک انیمل او د انوایرمنټ، دلته چې کوم انوایرمنټ دی نو دا واټر دی، ښه په دې کې واټر دی او دلته ایر دی. نو چې دا درته کلیئر وي، نو بټوین د واټر اینډ د هیومن باډي دلته زموږ څه کیږي؟ ایکسچینج اف ګیسز کیږي. اوس دلته وګورئ ریسپایریشن، gaseous exchange and breathing. breathing په هر یو living organisms کې به تاسو ته په نظر نه راځي، خو کله د هیومن باس کوئ نو inhalation and exhalation، taking in of air and letting out of air، دې ته مونږه breathing وو. breathing دلته نه کیږي، بریتینګ دلته نه کیږي. نو چې تاسو ته دا خبره کلیئر چې کله ملټي سیلولر ارګانیزمز او په هغه کې الله تعالی یو سپیسیفیک سیستم جوړ کړي، نو په هغه کې به بریتینګ ان کیس اف هیومن دا پاسبل دی. پوینټ کلیئر دی. اوس ریسپایریشن څه ته وایي؟ ریسپایریشن کلم چې په سمپل ډیفیوژن باندې بټوین د بوډي څه وشي؟ ایکسچینج اف ګیسز وشي. نو د ریسپایریشن دپاره به دا یو خبره کلیئر چې زموږ بوډي ته کلم اکسیجن انټر شي. څه شی انټر شي؟ اکسیجن انټر شي. د دې اکسیجن د انټري مقصد دا دی چې زموږ په بوډي کې کوم سټور فوډي که دا زموږ سره د ګلوکوز په پام کې دی، که دا زموږ سره د پروټین په پام کې دی، او که دا زموږ سره د لیپډ یا فیټس په پام کې دی، نو دا اکسیجن زی او د دې بریک ډاون کوي. ښه، فرست سورس اف انرژي ګلوکوز ده، سیکنډ سورس اف انرژي چې کوم ده دا زموږ سره لیپډ یا فیټس دي، تھرډ سورس اف انرژي دا پروټین ده. دلته به موږ سمپل د ګلوکوز خبره کوو. ښه، کله چې دا خوراک دننه لاړ شي، دا خوراک اکسیجن دننه لاړې او دا د سټور فوډ سره میلاو شو، موسټلی موږ د ګلوکوز ذکر کوو، د ګلوکوز سره میلاو شو. ګلوکوز دی C6H12O6 سټور فارم، د دې سره کله میلاو شي نو دا به 3 شیان پروډیوس کوي. یو کاربن ډای اکساید پروډیوس کوي، یو به واټر پروډیوس کوي، او یو به ان د فارم اف ATP انرژي پروډیوس کوي. دا پروسس د انرژي پروډکشنز دپاره کیږي، ښه، چې انرژي زموږ سره پروډیوس شي. اوس دې پروسس کې کاربن ډای اکساید چې کومه دی، کاربن ډای اکساید او واټر چې کومه دي، دا ایز بای پروډکټ چې کومه دي، بای پروډکټ دا پروډیوس کیږي. اوس وګورئ، موږ وو چې